الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الفلق دي ودي برسيلكم سورة دي معوذتين هم يلهشي يعني معوذتين دي دوار سورتون تهلهشي دي دوار سورتون فضائل چی دی نو آغا اون پا حدیثو کی ډیر زیات راغلی دی ځکه چې د هر یو مؤمن مسلمان عقیده ده چې دنیا او آخرت هر یو فیدا او نقصان د الله په لاس کې ده بغیر الله ای مشیت نه چې الله نه غوړي نو هیڅوک نه چاته نقصان ورسول شي او نه چاته فیدا چې تر څو پورې الله غوښتي نه وي نو ای دنیا و آخرت ای طول و آفتون اونا ای محفوظ اسیدن پارا اصلی ذریعه جدن آقا یک حیوادا چی انسان اخپل زان آیا اللہ پا پنا کیوی تی یعنی اللہ نا پا هر شی کی مداد غوڑی و آقا پا اخپل عمال چی ده نو آقا ای اللہ پا پنا کی روستن قابل چی ده نو آقا جوڑ کی دوارو سورتونو کی سرینه سورت سورت الفلق پدی کی دنیاوی آفتونو او مصیبتونو نه الا نه پناه غشتنی تعلیم الله رب العزت ویر کړه ده او دویم سورت سورۃ الناس پدی کی اخ نه بچکیدنی پر الله رب العزت ای پناه غشتنی مشتوسیتا حکم را کړه ده مستندو یعنی په صحیح احادیثو کی د دوړو سورتونو فضائل او برکات چې دین او غاډه رغلی دي مسلم کی حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ حدیث تے چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمیلو چھے تو استفاتشتا دے چھے پننش پی بندے اللہ رب العزت پا ما بندے دا سے آیتونہ نوزل کری دی چھے آغی پشون تی آیتونہ و سورتونہ مون دلی دلی یعنی قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس و پا یو روایت کی رضی چھے پا تورات انجیل زبور و پا قرآن مجید کیوم ادی پا مثل بندی بل سورت نشتا دے یو بل روایت کی روسی حضرت عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے جب یہ سفر کی زین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا رہوما نو موت معوذتین وشیو او بیا پے مشوم پ منزہ کی ادی دوڑو سورتوں نو تلاوت او مو کو او ارشاد او فرمایلو کہ دو سورتوں نے جدی نو دو یو تے گدنی پ وقت کی او بیا چ کلر پوسینو پاگی وقت کی دی دوڑو سورتوں نو تلاوت کوا او بیا یو بل روایت کی روسی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی دوڑو سورتونو احار منزن او رستو یعنی تلقین کرده ده ابو داود نسائی وغیرہ کی دا روایت رغل ده او بیا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تبو چکلا بیمار بوشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو دوڑو سورتونو بوی ہوئی و پا اخپل لسونو بندی بوی دام کو او بیا بوی اگر لسونو چی دی پا ٹھول بدن بندی او گرزو بیا چې کله مرض وفات یعنی اخیری دې دنیا نه اتلنی رخصتی دنی مرض یو نو پاغه کې دا تکلیف چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته زیات شوی نو مو دو سورتونه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لوس باندې چوف کو او بیا به نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل بدن باندې د لوسونه چې دین هغه راکوشدلو او فرمایي چې دا کور به مزکه کو یعنی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لوسونه باندې مزکه چوف کو چې مو لوسونه خو پیغمبر علیه السلام یې لوسونه بدل کیدل نشو مزکه به موی پیغمبر علیه السلام پا لسونو بندی چوف کو اغیب اخپل لسونو پا اخپل زان بندی روز کش دلو تو طول فضائل چی کم دیدو ابن کثیر وغیره روایتو که رغست دیدی پیغمبر علیه السلام پا بارا که دا هم روسی عبدالله ابن حبیب رضی اللہ تعالی نون روایت تا چی یزال پا باران کی و سخت تیروا مجھے نبی کریم صلی اللہ علیه السلام اکتنی پورا رو و تو چی پیغمبر علیہ السلام چی تلوڑ دے نو کلمو چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و مندلو نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشادو فرمائلو چې
چه زتوست یو خبر او کما مجارزو کو چی مته او فرمایلو چی زتوستا خبر کوما چی دو قل هو الله حد او دو معوذتین یعنی دوڑا صورتون جدی دیت لوات کوي کله چی سبیاوی او کله چی مشوم وی دریزلا ا دی دوڑو صورتون تلوات کوي قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس او دو دوڑا صورتون تو سے پر ہر تکلیف نه بچکی دن پر تو سے پر امان ده پدی کی او تو سے پر بو حفاظت کی ترمذی ابو داؤد وغیرہ دو روایتونا روڑی دی سورۃ الفلق ا دی مخ کی صورت سورۃ الاخلاص سرا ربط تعلق و مناسبت داد ہے کہ ہر کلا قرآن مجید اس آخر تا رسیدون کے دے پدی سورتونو بندی قرآن مجید چی دے نو آغا مکمل کی دون کے دے پدی کی پورا ہدایت تے خصوصاً توحید ذکر شوے دے او دی آغی دشمنون دیر دی چی دی توحید اے قرآن اے نشر اشاعت اے قرآن خوراوان چی دی نو آغا نگوڑی او دغا سی اے دی پورا رکاوٹو نا ہم دی چی آغا مانے گرزی دی قرآن نا نو پدی دوڑو صورتونو کی دی آغی دی فوزات پورا طریقہ ذکر کری دا دویان دا چی پا سورت اخلاص کی یہ اللہ رب العزت یو شان و مرتبہ ذکر شوا نو پا دی سورتونو کی پا دی دوڑو کی شورا کی جی دغا ذات الہی دی ہر شر او ہر تکلیف نا دی پناہی ویرکولو دی پورا کافی دے بل ہی سک دی ہر مصیبت نا پناہی نشی ویرکوے یہ کیوں اللہ رب العزت دا سے زود تے چی آگا ہر تکلیف او ہر مصیبت نا پناہ ویرکی انسان تا قل اعوذ برب الفلق قل دا یعنی حکم دے اللہ طرف نا او پا لفظ قل کی سرینہ خطاب سرینہ حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا آگے تشبہ دے او امت خوئی پیغمبر علیہ السلام تابع دے نو اشارہ شوا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم پہی فوزات او تعاوز کی آگا اللہ رب العزت محتاج دے اللہ رب العزت نا شروع اللہ پنامی سر پناہ غوڑی قل اعوذو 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 مانا چی دا عیاس پا لغت کی یعنی یہ لیشی بل چاہتا التجا کون بل چاہتا آوز کون ای پورا ایزون بچ کولو یعنی بل چانا مداد غشتن ایزون ای بچ کون ای پورا ای بل چانا مداد غشتن او بیا بعد مفسرین فرمائی چی مونا دی عوز تشتیدن دی آغی سیزنا چی تا دی آغی نا دری جی آغی چاہتا چی آغا تو بچ کئی نو دی تیلے شی تعوز حالکہ یہ نا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ویا اعوذ باللہ ویا اعوذ باللہ ویا تو دی مونا ایوا مونا دو دا چی تا بل چاہتا التجا کئی آوز کئی پورے زون بچ کونے او بلا مونا دو دا چی تشتیدل دی آغی سیزنا یعنی تی آغی سیزنا زون اوباسی چی تی دی آغی نداری جی او آغی چاہتا چی آغا تو بچ کئی نو دی تیلے شی تا اعوذ و اعوذ نو اعوذ قل او پیغمبر اور تویا اعوذ ز پنا غوڑما برب الفلق برب الفلق ف رب الفلق پر اڑنو کی دی لفظ رب کی اشارہ دا چ تعوذ و حفاظت کون ہم تربیت تے نو دی دی تعلق دی رب سر دے الفلق فلق سشی تے فلق پا اصل کی یعنی یوسیس چی دے نو آغا شلون او روستن او سرگندون تیلسی فلق لکا چینی چی غرونو نروزی و با روستن او برانو نا او دا سی دی بران چی دا افریزی نروزی بوٹی زمکی نا او بچی چی دی نو آغا رحمونو دی مندو نروزی او رانو چی دا نو آغا دی سبو یعنی رانو سبیا آغا تیرو دی شپی نا او دا سی تیغو نا دانو نا دیادو کنا نو پا دی مانا کی پا فلق کی طول موجوداتو تشامل دی او دی واجنا ابن جریر دی ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت روڑ دے چی فلق خلق تا ہم یہ لکی جی قرآن مجید کی فلق چی دے پا دو سیزونو بندی اطلاق شوے دے یو پا تیغونو چی دی دونو او یادو کن رو بوسی لکا سورہ انعام کی اللہ فرمائی ان اللہ فالق الحب والنوا او بل دویام پرانو دی سبو چی دی تیرو دی شپی نرو بوسی لکا فالق الاسباح
او د دین ایلوه مفسرین او فلق نور مانیوم لیکلی دی چې کني کوه ده په جهنم کې هغه ته هم فلق ایل شي جیل ده په جهنم کې او یو زید په جهنم کې نو هغه ته فلق چې ده نو هغه ایل کیږي نو ځکه الله فرمایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته حکم کوي قل ورته اعوذ برب الفلق زه پناه غواړم په رب دې څرګندونو سره چې هغه یعنی په هغې کې دا ټول هر څه چې دي نو هغه شامل شو چې سبیا چې دی نو هغه یې شپې نه راوستي داسې نهرونه چې دي نو هغه یې غرونو نه راوځي نو هغې رب په نامې باندې زه پناه غواړم من شر ما خلق دې کې الله رب العزت نور سیزونه چې دي نو هغه ذکر کوي ی نور سیزونه نه پناهي چې دا نو هغه هم په دې سیزونو کې ذکر شوي ده نو یو په هغې کې چې دی نو هغه من شر ما خلق یعنی شر هغې نه چې هغه سیزونه الله پیدا کړي دي یعنی ټول مخلوق چې څومره هغه ټول الله رب العزت پیدا کړی دی نو بیا په دې کې خاص هغه چې هغه یعنی شر ورسوونکي دي هغه هم الله پیدا کړي دي نو او پیغمبر راته ورته ویل چې زه پناه غواړم د هغې شر نه چې کوم الله رب العزت پیدا کړي دي او بیا په هغې کې یعنی کوم سیزونه دي چې هغه شر ورسوونکي دي نو هغې مفسرینو یعنی ډېرې مانې چې دي نو هغه ذکر کړي دي ډېر سیزونه چې دي نو هغه ذکر دي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام به کومو شرورو نه پناه غوښته نو په هغې کې مختلف شرور چې دي نو هغه په احادیثو کې راغلي دي لکه جهد البلا درک الشقا سوء القضاء شماتة الاعداء هم حزن غام میجز او شومتیا او غلبۃ الرجال یعنی تقریبا 80 سیزونه داسې ذکر شوي دي په احادیثو کې چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام بو دغه سیزونو نه پناه غوښته نو دا ټول هغه دي چې هغه شر ورسوونکي دي نو فرمایي چې زه پناه غواړم د هغې شر نه چې هغه پیدا کړي دي الله رب العزت د هغې سیزونو نه و من شر غاسق اذا وقب او په دې کې یعنی نور سیزونه الله رب العزت پناه غوښتل کیږي او دې نه به هم پناه غواړي نو و من شر غاسق غسق په اصل کې مانا د ظلمت او د پټوالي ده او په غاسق کې ډېر اقوال دي لیکن مشهور دا قول دی چې غسق ډکوالي ته ویلی شي نو غاسق شپې ته ویلی کیږي د تیرې نه ډاکه شي یا غسق یخوالي ته ویلی شي نو شپه یخه ده په نسبت د ریزي او کوم حدیث کې چې غاسق سپوږمۍ ته ویلی شوي دي نو دا د وجې د ملابست د سپوږمۍ نه د شپې سره یعنی سپوږمۍ چې ده نو هغه اکثر شپې وي نو دې واج نه هم یعنی دغې ته ویلی کیږي اذا وقب وقب وقوب داخلیدن په یو سیز کې غیبیدن نو وقوب د شپې دا دی چې تیره د دې په هر سیز کې داخله شي نو مراد دی د دې نه منځ د شپې یا سرینه ټایم یا ماښام او وجه د تعوض د شر د تیرې نه دا ده یعنی ومن شر غاسق اذا وقب د شر د تیرې والا نه هر کله چې تیره هغه یعنی ډېره شي او راوګرځي تیره ډېره شي نو دا دې واجنه دې نه پناه غوښتل کیږي چې په شپه کې زهرلي ځناور د خپلو سوړو نه او غارونو نه راووځي او شریان بدمشان د خپلو کورونو نه بهر راووځي او غلا کوونکي د غلې کوشش چې دی نو هغه شپې کوي او په حدیث سره صحیح سره ثابت دی صحیح حدیث دی چې هر کله میر غیب شي یعنی ماښام راشي نو بریان چې دي هغه راخوره شي نو تاسې خپل بچي ځان سره په یو ځای کې او زناور وغیرہ سروی چی دی نو آغا هم تو سی رجام اکیل تر دی پوری چی اول عیسائی مسکوتن آغا تیر شی نو تر آغی پوری تو سی اخپل مشومان چی دی نو آغا تر سو پوری زون سرا وسوتے نو بہر حال بل سیس چی کم دے نو آغا دو دے ومن شر غاسق اذا وقب او بل سیس چی کم نا پناہ گوشتا لے شی ومن شر نفاثات فی العقد او دے شر دی پوکو وین کی نا چی آغا پا غانڈو کی فی العقد یلے شی غانڈے تا دوم خاص پناه غشتن ده او دا شر دی جادو دی منتر او دی کوډو او تویزونو کولو ده یعنی ا دې نه به پناه غواړي او د دې ظلمت اثر په عقل او په دماغو باندې پریوزي یعنی جادو اثر چې ده هغه په عقل او په دماغو باندې اکثر پریوزي نو د دې هم د فلک سره زیاته مقابله او تضاد ده نفاسات نفس څه شي تهیلی شي نفس وکیا کون سره د لږ غوندې غوږو توف توف داسې چې غوږ کې ورسره یعنی لږ غوندې راووځي نو هغې ته ویلی شي نفاسات نو دې سیسته چې نه نو هغه به هم یعنی پناه غواړي نو دې کې دغه ذکر شوي دي ومن شر نفاسات فی العقد د شر د پوکو وینکو نه چې هغه په غانډو کې وي
وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد او شر دے حسد کون کی نکلا چا آغا حسد آغا رسرگان چی نو دے اوم یعنی تعلق چی دے نو آغا جدو سر دے عام طور بند جدو آغا خالق بلچا بند کی چا آغا حسد کو کنا ور سر چی نو دے واجنا تاگا خالق چی دی نو آغا جدو کئی او بیا جدو حسد کن چی دے نو دا یعنی دیرا لویا بیموری دے انسان کی کلا چی یعنی حسد سشی تے ویشی حسد بغض دی نعمت دی اللہ تعالیٰ دے پا محسود باندی او تمنا دی زوال دی نعمت تا یعنی حسد سشی تیلے شی حسد دی تیلے شی چی چا سر یو سیز وی او بلکاس چی دینو آغا پا آغی باندی دا کچی تمنا داوی چی دینو دو سیز چی دینو آغا زائی شی او بس موت دی رو شی نو دی تیلے شی حسد یعنی چا سر نعمت او سخوستا سیز اوی نی پا آغی باندی آغا تا آسیزی و آیایی چی دو نعمت ادینا لور شی دیتا ملو شی و که ملو نشی خواهی جی بس دینا لور شی نو دا حسد دارام ده و گناه کبیره ده و دا طولو نا پیلا گناه ده چی پا اسمان کی شوی و و طولو نا سرینه گناه ده چی پا مزکه کی شوی و اسمان کی ابلیس چی ده نو آدم علیه صلات و سلام سر حسد کرده و و زمکه کی آدم علیه صلات و سلام زوی قابیل ای اخپل و رور سر حسد کرده و نو دی واجه نا دا حسد چی ده نو دا هم یعنی دیر یو موسی سیز ده دلتا دریو سیزونو خصوصی ذکر وشو مگر سرینه و دریام اغی سره یو یو قید چی دینو آغا ذکر شو پہلا غاسقین سره اذا وقب او فرمیلو و دریام حاسدین سره اذا حسد و منز کی جکوم یعنی جودو نو پا آغی کی دعوی نوی من شر نفاثات فی العقد سبب داده چی جودو تکلیف چی دی آغا عام وی و آغا و اشپری تکلیف پا آغا ٹیم بوندی وی چی کلا یعنی تیره پورا شی تاسی حاسد حسد پا آغا ٹیم کی جی چی آغا اخفل حسد دیواجنا چاہتا تکلیف ورسوان اقدام ترسو نوی کرن ترسو یا غی تکلیف نصر کرن دیجی نو پا آغا وقت کی یہ آغی نقصان اپ اخپل آغی تا زون تا وراسی بل چاہتا نسی ورسوان بارال پتی کی دری سیزونا ذکر شو چی دینا پناہ غشتنی اللہ رب العزت حکم کرد ہے چی دی سیزونا توسی پناہ غوڑے و دا دری سیزونا چی کن دینو آغا جو تکلیف بین کون کی دی و دی دوڑو سورتون و شانی نزول ہم داد ہے بخاری کی روسی حشام ابن عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن ابیہ عن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عنہ تفصیلی روایت ذکر کرے دے حسین و خلوصائے دو تھا چی لبید ابن العاصم چی ساڑا ہو دے بدی زریقنا یہودی یا منافق ہو دے اخپل لونو پا ملگیرتیا سرے پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بوندی جودو کرے ہو پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بوندی یو اثر داشا ہے ہو چی خیال بوئی کہو چی مفلانے کور کرے دے واغا بوئی نو کرے دنیاوی کورونو کی بل دا اثر ہو چی خیال بوئی کہو چی زر یعنی بیبیانو تا ویر غلیم او آغا بوئی رتلن نو کری بیا اللہ تعالیٰ دے ملائکو فواسطے سرا آغی تا خبار ویر کرو او آغا سہری دی کوی نراو ویستلو او غانڈی دی آغی روز پر دی او بیا آغا چی دی نو آغا شاخ کو اپا رہ دی چی خور نشی دی آغی پا براکی دو دو سورتو نچی دی نو آغا نزل شو او بخاری دا حدیث پا خپل کتاب کی یعنی پا مختلف و ذہنوں کی روڑ دے نو دو جودو پا براکی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بندی جودو شوئے ہو نو یہ آغی ازائل کونی پورا دو سورتون چی دی نو آغا نزل شوئی ہو او دو دوار سورتون چی دی نو دو واقعی یعنی پا دقی جودو کی یعنی دیر اثار کئی چی کلا پچا بندی جودو وغیرہ شوئے ہوئی نو دی دوار سورتونو ذکر خاص طور بندی رغل دے نو بے یعنی چاہتا سوکا نقصان نشی ورسوئے چی دی دوار سورتونو علاوات کی قل اعوذ برب الفلق تورتو اے پیغمبرا اعوذ پنائی غوڑما برب الفلق پرب دخکار کولو سرا من شر ما خلق دا شر آغی سیزنا چی پیدا کرے دے آغا اللہ چی کم پیدا کرے نو اللہ زی آگی نا پناہ غوڑا ومن شر غاسق اذا وقب او دا شر دا تیری والا نار کل چی تیر راو غڑی آر کل چی تیر را خوراشی نو آغی شروع نا زیوم پناہ غوڑا وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ او دا شر دا بھوکو کون کنا چی پا غنڈو کی وی چونکہ لبید لونا چی کمی وی نو آغے اوم پا دے کی شاملی وی نو دے واجنا من شر نفاثاتی پوکی کون کو کی دا بھوڑ کی چی دی نو آغا شاملی شوی وی نو دوی زکی یعنی مؤنس سیغا چی دا نو آغا استعمال شوی دا او بل دا جادو کور مور چی وی نو دا شز مزی دیری کئی پی وبل باندی نو دی واجنا شر نفاسات چی دینو آغا ذکر شوی دی ومن شر حاسد اذا حسد دا شر دا حسد کون کی نکلت چی حسد خکارا کی میں آغی نا پناہ غوڑم مفسرینو دی حاسد دی شر نای بچ کی دنو پورا لاس اسباب ذکر کردی چی کلا یہ انسان دو لاس کو روڑا کئی نو آغی
حسد چې دی نو هغې ته څه تکلیف نه ورسوي نه شي ورسوي سرینه یا الله په نومې باندې پناه غوښتن لکه چې په دې صورت کې ذکر شوي دویم سیز تقوا چې انسان تقوا اختیاروي نو هغه که حسد کوونکی ډېر حسد کوي نو هغې ته تکلیف نه شي ورسوي دریم سلورم په الله باندې توکل کوون پنځم خپل زړه د هغې د سوچ فکر نه خالص وتن شپږم الله ته توجه کوون او اخلاص کوون اوام توبه کوون د خپلو ګناهونو نه چې هغه سبب د تسلط د حسدانو دی واتام صدقی ویر کوون انام احسان کوون یا حسد سره ولسام یقین کوون چې نفع او ضرر په اختیار د الله تعالی کې دي او حسد بغیر د اذن د الله تعالی نه اس نشي کولی یعنې دا عقیده سوتن نو کله چې انسان دو لاس اسباب استعمالوي نو بیا هغه انسان ته هیڅ څوک تکلیف نشي وررسولی خو دا سورة الفلق او دې مختصر تفسیر چې دی نو هغه مو ذکر کوم قل اعوذ برب الناس قرآن مجید اخیری سورت ہے یہ دی تعلق سورة الفلق سره دا ده چې سورة الفلق کې په معنا د خلق ذکر شو نو دی سورت کې اشرف د خلقو ذکر کی چې هغه الناس یعنی خالق په مخلوقاتو کې ټولو نه بهترین مخلوق چې دی نو هغه الناس کی خالق دی نو دلته یعنی تخصیص چې دی نو هغه الله رب العزت ذکر کړی دی دویمه وجه دا ده چې په هغې سورت کې د الله یو صفت ذکر شو او په دې سورت کې د الله درې صفتونه ذکر کیږي قل اعوذ برب الناس تورته وایه پیغمبر پناه غواړم پر رب انسانانو برب الناس یعنی ناس برب رب ذکر کو خالق یو نه دي خالق الناس ځکه چې صفت د رب چې دی نو هغه مناسبت لري په معنا د حفاظت کې حفاظت سره تربیت چې دی نو هغه مناسب دی الناس الله خو رب العالمین دی خو لیکن انسانانو تخصیصی یو دې واجه نه کړی دی چې د قرآن مخاطبین چې دي نو هغه انسانان دي او جنات هغه انسانانو تابع دي او نور مخلوق خو مکلف نه دی قرآن مجید دویمه وجه دا ده چې وسوسه صرف انسان ته کیدای شي ورستو ذکر د شر د وسواس ذکر شوی دی رب د تربیت نه ماخوذ دی او مراد د تربیت نه دا ده چې انسان یې پیدا کړ فلانی سیزونه الله پیدا کړی دي او پیدا کوي او باران راورئ بوټي را وباسي دانې او میوې پخوي اوبه پیدا کړی دي اور پیدا کړی دی انسان ته خوراک او د هضم اسباب ویر کړي دي نو دې واجې نه انسانانو ذکر او بیا رب چې دی نو هغه دې واجې نه خوښ شو ملک الناس بچو د انسانانو الله صفت ذکر کیږي بچو انسانانو دویم صفت سرینه یعنی رب الناس خالقو رب دی دویم ملک الناس بچو دی د خالقو ملک ملوکیت ته لی شي تسلط په انتظام کوون او حکم کوون او پر رعیت باندې اطاعت د ملک چې دی نو هغه واجب دی نو په دې کې اشاره ده توحید فی الحکم و اطاعت و تحلیل و تحریم یعنی یا الله حکم منن یا الله اطاعت کوون او الله چې کوم سیزونه حلال کړي حرام کړي دا به ټول چې دی نو هغه انسان منی الله حکمونه او ملک په صفت د الله تعالی کې دې نه علاوه په قرآن کې څلور ځایونه چې دی نو هغه ذکر شوی دی ملک الحق سورة طه کې ذکر شوی دی دوه ځله او ملک القدوس دا یعنی سورة حشر او په سورة جمعه کې دا چې دی نو ذکر شوی دی بهرحال ملک الناس بچو د انسانانو دا الله دویم صفت دی اله الناس حقدار د بندګۍ د انسانانو دا الله چې دی نو هغه دریم صفت دی اله په معنا مشهوره سره یعنی حقدار د بندګۍ ته ویلی شي او اطلاق په هغې ذات باندې کیږي چې مخلوق ورته خپل حاجتونه پیش کوي او هغه یې پوره کوي نو هغې ته ویلی شي اله نو موږ ټول چې یو هغه الله ته محتاج یو نو ځکه حقدار د بندګۍ د انسانانو نو درې صفتونه ذکر شو من شر الوسواس الخناس د شر د وسوسو اچکوونکو نه چې هغه پټیدونکی دی نو پټیدونکی چې دی نو هغه کوم څیز دی هغه خناس یعنی خناس ویلی شي هغه څیز ته چې هغه پټیدونکی وي او خناس یعنی دا د خنس نه ماخوذ دی په شو باندې تلن او پټیدنو ته ویلی شي ورستو د څرګندیدنې نه څرګند شي او بیا پټ شي دې واجې نه د ستورو په صفت کې الخنس چې دی نو هغه په سورې تکویر کې تیر شوی دی او بیا په روایت د ابن عباس رضی الله تعالی عنه کې راغلي چې شیطانان ګوډې لګولې دي په زړه د انسانانو نو هر کله چې دا زړه غافله شي نو دی ورته وسوسې اچوي دا شیطان او هر کله چې ذکر کوي د الله تعالی نو دا ورستو شي او پټ شي نو ځکه دې ته خناس یعنی بار بار یعنی پټیدنې او بار بار تلنې ته ویلی شي نو خناس دا چې دی نو دا شیطان دی او دا انسان ته قسمه قسم وسوسې اچوي او بار بار وسوسه اچوي
او بے بار بار چیدہ نو آغا ورستو کی جی پو وقت ذکر دے اللہ تعالیٰ کی او پا دی کی اشارہ دا چی شیطان پا اصل کی کمزور ہے دشمن دے ذکر چی دی ذکر دے اللہ تعالیٰ مقابلہ نشی کول ہے نو ذکر یا اللہ ذکر چیدہ نو آغا پا قرآن کی عمر غلے جتو سے اللہ ذکر دیر کرے او پا حادت کیوم یعنی اللہ ذکر احادیث چیدی نو آغا دیر جوت رغلی دی الذی یوسوس فی صدور الناس آغا خناس یعنی چی وسوسی آچائی پسینو دی انسانانو کی فی صدور الناس یا خدا چی ظاہری مونا مراد دا مراد دی دینا شیطین انسی و جنی کوشش کی چی وسوسا دی دی انسان جڑتا ورسی جنی خو اینانا هم داخلی دلشی بنا پا آگے حدیث دی بخاری کی چی حدیث کی رسی ان الشیطان یجری من الانسان مجرہ الدم یعنی شیطان چی دینا آغا انسان پر رگونو کی منڈی وائی داسی لگا چی انسان پر رگونو کی وینی چی دی نو آغا سی رو سی پر رگونو کی نو داسی دو شیطان چی دے نو دا ہم انسان پر رگونو کی گرزی را گرزی نو دی واجنا فی صدور الناس یعنی دا شیطان چی گم دے نو دا پسینو کی وسوسی آچائی یہ انسان پسینا کی شیطان چی دے نو آغا کسما کسم وسوسی آچائی او بل چیز چی گم دے نو آغا من الجنت والناس یعنی دغه وسوسی اچون کی جدی دوا قسم دی یو جدی نو آغا انسانان دی آغا هم یعنی وسوسی اچون کی دی یعنی دو بیان دی وسواس یعنی وسوسی اچون ولا پا جناتو کی هم دی و پا انسانانو کی هم شتا دی نو حاصل و خلاصا داشوا چی اللہ تعالی اخپل پیغمبر تا ایدی خبر تلقین کرده دی چی اللہ نا پنا غوڑی ای جناتو ای شیاطینو ای شر نا هم او دی انسانی شیاطین و اشار نهم او کدا یعنی وهم روشی پا دیماغو که دا خبر روشی چی وسوسا شیاطین و جناتو چی طرف نخو دا خو صحیح خبر دا چی کنی یرا شیطان چی دینو آغا پتی وسوسی آچی آغا انسان پا زڑکی چی دینو کسما کسم وسوسی آچی خو انسانی شیطان آخو پا مخامق باندی روشی نو آده تا خبر کئی که شیطان خبر بی و کار سوی نیاغی وسوسی سے سے تعلق دے نو جواب دو دے چی انسانی شیطانانو کی اکثر دا سی خبری کہ چاپ مخامق باندی او کی چی آگی ازرد یا آگی تعلق چی دے نو آگا ازرد سا نیو پزرد کی دا سی شکوک و شبہات پیداشی چی آگا یعنی پسرگان دا باندی نیئی نو آگا انسان دا تا دا سی خبری کی چی آگی واجنا پزرد کی وسوسی پیدا کی جی نو دی واجنا پت چی کم شیطان دے نو آگی نبو ہم پنا غوڑی او پر انسانانو کی چی کم شیطان دے نو یاغی نبو هم پناہ غوڑی نو دی دوارو سی زونو نا ای پناہ غوشتنی حکم اللہ رب العزت کرد دے چی که شیطان دن زبا شیطانان انسانان چی دی نو آغا پسرگان دا باندی روسی و شیطانی کئی نو دا چی دے نو دا هم دیر نقصانی دے او دا انسان تا دیر نقصان ویر کئی قل اعوذ برب الناس تورتو اے پیغمبر پناہی غوارم پرب دے انسانانو انسانانو رب دے زیاغی پر رب پنومی بندی زپنا غوڑم ملک الناس باچا دا انسانانو الہ الناس اقدار دا بندگی دا انسانانو دری صفتوں نے اللہ ذکر شو چی اللہ یعنی دو صفتوں نے پتو کی موجود دی زپنا پنومی بندی چی دو صفتوں نے در کی موجود دی زپنا غوڑم ایسا شینا من شر الوسواس الخناس دا شر دا وسوسوا چون کنا الخناس چی پٹی دن کے دے الذي يوسوس اغچ وسوسي اجي في صدور الناس پسینو د انسانانو کی من الجنت والناس د پیریانو او د انسانانو نا کاغا انسانون دی او کاغا پیریون دی او چې اغا یعنی جنات دی کا سرگان دی کا پټی زې ټورو اشر یا چون کی نه وسوسو نه د پنا غوړما دی شر دی وسوسی او افراد دی اغي خډیر دی لیکن اجناس دیاغی پشپاگو کی منحصر دی سرینہ شر یعنی سنگی وسوسی بوتا آچی پٹی وسوسی بوتا سنگی آچی یعنی شر ای کفر و شرک وسوسی بوتا آچی شیطان اول کوشش داوی چی انسان شرک ہو گی دویم کوشش شیطان داوی چی دو بدعات ہو گی چی آغا شیطان تا دی نورو گناہونو نزیوت خواشت ہے ذکر چی انسان دا گناہ نگنی بدعات چی کل انسان کی نو آ گناہ نگنی نو توبہ تنا نو بوسی نو شیطان دا کوشش وی جدو بدعات کی دریان دا چ نور گناہوں کبیرہ کا آغا پا حقوق اللہ کی او کا پا حقوق العباد کی نو شیطان کوشش دا وی چ یعنی دو نور گناہوں او کی لوی لوی سلورام شر چ دا نو آغا دو دے چ وڑا گناہوں چ دینو آغے بندی انسان
راړې چې په دوه ورډه کوا وې دې دمره یعنی عذاب نشته ده نو دا به تنه توبه نه وباسي نو هغه سبب د هلاکت جوړ شي پنځم شرط چې ده نو هغه دا ده چې هغه مشغول شي په مباح کورونو باندې تر دې پورې چې فرض او واجب پرېږدي بس هغه جوایز کورونه کوي او ثواب نه به محرومه شي نو دا سیزونه داسې دي چې دا یعنی شرور دي شیطان طرف نه نو دې نه پناه غوښتن چې دا نو هغه ضروري ده نو دې واجه نه شیطانانو دواړه قسمونه چې دي نو هغې نه به پناه غواړي چې الله موږ دغه شرورو نه وساتي په دې صورت کې لفظ الناس چې کوم دی نو هغه پنځه ځله ذکر شو یو واجه دا ده چې په دې کې تاکید دی چې انسان په ربوبیت کې الله ته محتاج دی نو په ملوکیت کې او په بچوئے کې هم او په الوهیت کې هم دغسې انسان بعضې قسمونه مؤسس دي چې هغه مسوسې یعنی روسی ورته یا بل چا ته وسوسې وراچي نو دې واجې نه یعنی دغې پناه غوښتن ضروري ده بل دا چې الناس سرینه چې دی نو هغه ذکر شو مرتبه د وړوکوالي کې اشاره ده ځکه چې په دغې حالات کې تربیت ته محتاج دی نو قل اعوذ برب الناس په وړوکوالي کې الله زه تو ته محتاج یم چې الله مو تربیت په ښه طریقه وکړي دویم الناس کې عمر ځوانې او په خولي ته اشاره ده چې په دغې عمر کې انتظام او نور امورو ته انسان چې دی نو هغه محتاج دی نو ځکه ملک الناس او دریم الناس کې بوډاوالي ته اشاره ده چې په دغې وخت کې زیاته توجه د الله بندګۍ ته پکار وي نو دې واجې نه دغه او څلورم الناس مؤمنانو ته اشاره ده چې هغې ته وسوسې اچولی کېږي چې د هغې پوره تعوذ بالله ته محتاج دی انسانو پنځم الناس کې وسوسې اچوونکي متعدی کافران او مبتدعین بدعتان او فاسقان مراد دي چې خلکو ته دعوت د ګناهونو ورکوي د قرآن کریم نه یې منی کوي نو ځکه پناه غوښتن چې دا نو الله نه غوښتن پکار ده او الناس ځکه پنځه ځله ذکر شو بله فایده دا ده چې شیطان شر نه بچ کېدنو لپاره لاس اسباب پکار دي شیطان نه چې ځان بچ کې نو د لاس اسباب چې کله انسان اختیار کړي نو بیا به شیطان شر نه الله اطاعي په ذات کړي سرینه استعاذ بالله د شیطان نه یعنی بالله من الشیطان الرجیم سرینه دا ده دویم دې دواړو سورتونو تلاوت کله چې انسان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یایي نو دا به شیطان ی عملو نه بچ کیږي شیطان وسوسو نه بچ کیږي دویم چې دې دواړو سورتونو تلاوت کوي په حدیث ترمذی کې راغلی دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به تعوذ غشتلو د ځان او د عین الانسان یعنی نظر نه نظر بد ورته لشي چې یعنی نظر په چا باندې لاږي نو هغې نه به پناه غوښتله تعوذ به غوښتلو تر دې پورې چې د دواړه سورتونه نازل شو نو په دې عمل شروع کړو او نورې پرې شو نو لهذا دې دواړو سورتونو تلاوت کوان دې باندې یعنی انسان چې دی نو هغه شیطان نه حفاظت کیږي دریم آیت الکرسی ین هر وخت په حدیث د ابو هریره کې راغلی دي ذکر شوی دي چې دی مقررو په حفاظت د صدقې فطر باندې حدیث د بخاری کې هم راغلی دي څلورم سوره بقره تلاوت کوان په حدیث کې راغلی دي باب فضائل القرآن کې پنځم آخری دوا آیتونه سورۃ البقره لکه هم په حدیث کې راغلی دي شپږم اول د سوره حامیم مؤمن نه تر الیه المصیر پورې دا درې څلور آیات دي چې دغې کې دا تلاوت کوي نو هم به شیطان شر نه بچ کیږي عوام لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدیر دا سل زلین لکه په حدیث د بخاری او مسلم باب فضل التحلیل کی ذکر شوی دی چې سل زلا لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدیر یای نو الله بو توی شیطان نه حفاظت کی اتام په کثرت سره ای الله ذکر کوان او دا هم په ترمذی کې حدیث کې راغلی دی چې الله ذکر ډیر کئ نو تو حفاظت بو الله شیطان نه کئ نوام هر وختي پاوداس کی اوسیدن او د اوداس کولو سره مونږ کوان یعنی هر وخت چې پاور استیدنه هغه اوداس کی چې وی انسان نو فرشتي هغه سره مدد کوي او هغه حفاظت کوي او شیطان ای وسوسه نه بو هغه انسان چې دا هغه پاتوي لسام ځان بچ کوان د زیاتو خبرو کوونو نه او زیات خوراک نه او بفیدی نظر کوونو نه یعنی آسی غلط پلت نظر کوون او بیا خلکو سره بغیر د ضرورت یعنی هر وخت یعنی فضول گپونه لګون کله چې دغه سیزونو نه ځان ساتي نو بیا به شیطان شر نه الله رب العزت ایتو حفاظت کوي
بہرحال دې دواړه سورتونه چې دي نو هغه خاتم شو او په دې سره یې قرآن مجید اختتام کیږي. خو چونکه موږ چې دا نو هغه د شمې سپرې نه ابتدا کړی و نو اوس به انشاءالله دې پسې چې دا نو هغه سرینې سپرا چې دا هغه شروع کوو و سرینې سپرې تفسیر چې دا نو هغه انشاءالله موږ کوو. خو مینځ کې یعنی مو چې چھٹی روسي تقریبا سلور کبو زنو ما خو بهر حال ان شاء الله یغین اورست بیا چې کله یعنی مو شروع کوو دو مدوب سورۃ الفاتحین ا دې تفسیر جنانو آغا شروع کیږي او بل چې کله یعنی سورۃ فاتحین شروع شي نو هغه تفسیر چې دانو پاره باندې بو یعنی ډیر زیات پوښښه ځکه چې سار نه دی کې یعنی ډیره خبره په اخیری سی پورا کې داسې دي چې دې تفسیر پکې ونه شي ځکه چې امخ کې تیری شوی وي هغه خبره نو په دې کې به دمره تفسیر نوي او به هر حال دو یعنی دې دوړو اخیری سورتونو تفسیر او دې فضائل چې دي هغه هم موږ بیان کو. الله رب العزت دې موږ ته په دې باندې عمل کوو توفیق راکړي او الله دې موږ ته دا توفیق راکړي چې د قرآن مجید سره مینه وساتو او د قرآن مجید چې دی نو هغه په شی طریقې باندې د خپل اختتام ته ورسو. قرآن مجید کې الله تعالی چې دی نو سورې فاتحین شروع کړی دی چې هغې خلاصه سورې فاتحې دا ده چې الله تعالی حمد و ثنا او بیا یې هغې نه مدد غوښتن او هغې نه صراط مستقیم توفیق غوښتن او الله تعالی مدد او صراط مستقیم دغه دوه سیزونه دي چې په دې کې انسان ای دنیا او دین ټول مقصدونو کامیابی په دې کې پوشیده ده پټه ده لیکن دو دواړه سیزونو حصول او بیا یې حاصلونې نه یا هغې استعمال کې یعنی هر قدم باندې شیطان لعین چې دی هغه مکر او فریب انسان ته وراچی نو دې پورا دغه شیطان مکر او فریب د هغې لری کونې پورا استعاذہ یعنی قرآن مجید چې دی نو هغه په دې دواړو سورتونو باندې الله رب العزت ختم کو دی کې استعاذہ ده چې الله نه مدد غواړي په هر قدم کې هر ځای کې هر عمل کې مو الله نه مدد غواړي چې الله ته موږ په دې کې مدد وکړي او شیطان ای شرورونه ای ټولو شرورونه الله ته موږ وساتي. نو دې دواړو سورتونو تفسیر ختم شو الله رب العزت موږ ته په دې عمل کوونو توفیق راکړي. آمین. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب الميزان. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. یا الله یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین. یا الله موږ باندې رحم او فضل وکړي. یا الله عفو درگذر سهولت او اسانتیا معامله سره وکړي. یا الله آدم علیه السلام نه ولې تر اوسه پورې څومره مسلمانانو فوت شوي دي الله ته ټولو بخشش وکړي، ټولو مغفرت وکړي، ټولو ګناهونه صغیره او کبیره معاف کړي. یا الله ټولو سره رحم کرم عفو درگذر معامله ورسره وکړي. یا الله موږ باندې دین وفات شوي دي الله ته یو بشکې صغیره او کبیره ګناهونه معاف کړي. الله کوم خلک چې ته بیماران دي هسپتالونو کې دي کورونو کې دي حاضر مجلس کې دي چې ته سود بیماران دي ټولو ته شفا کامل عاجله مستعمره دائمه ورته نصیب کړي. یا الله یا الله ته ټولو بیمارانو ته نیک عمل پوره شفا ویر کړي. یا الله یا الله چا چا اولاد نشته نیکو صالح اولاد ورته ویر کړي. یا الله چا چا اولاد د پنځه وخته مونځ باندې راوړي. یا الله یا الله پنځه وخته مونځ کونې توفیق ورته نصیب کړي. یا الله غلط ماحول غلط سوسیټي غلط نوستې پوستې نه وسوتي. الله کې مات پرز نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت منصیب کړي. یا الله کې مات پرز نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک رسول نه حوضک وثرت نصیب کړي. یا الله موږ قبرونه جنت بغیچه وګرځي جنت الفردوس کی اوچت مقام رت نصیب کی. یا اللہ ٹول آفتون ٹول عذابون قبر عذابون آخرات عذابون نموس ہوتی دنیا عذابون نموس ہوتی. یا اللہ مسلمانوں نے مدد کی. یا اللہ سمر دنیا پگوٹ کی سمر مسلمانوں دی. یا اللہ تی ٹول غیبی مدد کی. یا اللہ مظلومون مدد کی ظلمون ظلم نورت نجات پھر کی. یا اللہ یا الله یا الله موږ صغیر او کبیر ګناهونه معاف کړي. یا الله موږ ګناهونه ډېر زیات دي خو تا رحم ډېر وسیع دی موږ ګناهونه خپل رحمت په اوبو وینځي. یا الله موږ ته توبې توفیق نصیب کړي تا طرف ته رجوع کړو. یا الله توبې توفیق راته نصیب کړي. یا الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کومې خیر دعاګانې غوښتې دي موږ په حق کې قبول او منظورې وګرځي. کوم شرورونه یې چې پناه غوښتې دي الله موږ هغې نه وساتي. یا الله موږ ته قرآن یعنی توفیق نصیب کړي. یا الله په قرآن باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي.
قرآن سره مینه محبت پیدا کی یا الله ته ډیر لوی عظیم کتاب دی یا الله ډیر لوی معجزه ده ډیر عظیم کتاب دی یا الله دې قرآن سره مینه پیدا کی یا الله دې قرآن سره متعلق او جوړ او ربط او مناسبت پیدا کی یا الله حسدان حسد نموسوتی دشمنان چلون نموسوتی یا الله دې حاضر مجلس ته شکر غلی دی یا الله دې قدمونه په نیکو باندې بدل کی یا الله په دې حاضر مجلس کې چا په زړونو کې سنیک خواهشات وي نیک حاجات وي الله تے آغا حجتونا پا اخپل یا اللہ مدات مند پورا کی یا اللہ دا سمر خالق چرا غلد ہے یا اللہ دیتا پورا پورا عجرون و صحبون ویر کی یا اللہ قرآن ین قرآن ویدن یا اللہ کم صحبون جا پا حدیثو کی ذکر شوی دی یا اللہ دا ٹھول صحبون یا اللہ دا سمر خالق چرا غلی دی یا اللہ دیشان حال اگر زی یا اللہ اچھا چا پنا حق وند مقدمی دی یا اللہ طور تخلص ہے ویر کی یا اللہ اچھا چا مقدمی دی یا اللہ تپاوے کی حق سرگان کی یا اللہ حق سرگان کی کم کرونو کی یا اللہ چی خفگنون دی جنگ جگاڑی دی شر فساد دی آگی کرونو کی خوشی روالے آمن پکی روالے یا اللہ تی مجھنا رضی شے اللہ تی مجھنا رضی شے یا اللہ تی مجھنا رضی شے یا اللہ مجھ آخر خاتمہ پی ایمان کی یا اللہ آخر خاتمہ پی اسلام کی اللہم اختم لنا بحسن الخاتمہ ولا تختم علینا بسوء الخاتمہ اللہ آخری واقع باندے مشبجہ و کلیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری وگرزے صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و علی و اصحابی اجمعین برحمتک یا رحمت اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم